په کابل کې د نجونو د فوټبال د لیګ دغه مسابقه د سه شنبه په ورځ پیل شوې. په دې مسابقو کې د کابل د فوټبال د نجونو اته ټیمونو برخه اخیستې چې یوه اونۍ به دوام وکړي. د فوټبال فدراسیون مسؤلین وایي که څه هم د افغانستان د نجونو د فوټبال ملي ټیم د پاکستان د ټیم پر وړاندې ښه لوبه ونه کړه، خو له هغې وروسته د نجونو د فوټبال په ټیم کار شوی او هیله مند دي چې په راتلونکي کې ښې لاسته راوړنې ولري. د دغه فدراسیون تخنیکي ډایرکټر طاهر روفی په دې اړه وایي: دا سفرونه د مسابقې خو کله به ښه وي کله خراب وي، دا خو قانون دی. ټولو نتیجه په یو سطح باندې نه، نتیجو کې تفاوت وي. بیا هم د کوم نتیجه چې خرابه نتیجه پاکستان کې ورکړه، نو هغه نه پاسه په کمیټه باندې ډېر کار وشو، په مسابقاتو باندې ډېر زیات کار شوی، او خپله ټیم ملي باندې ډېر زیات کارونه یې کړی. انشاءالله یو ښه ټیم به جوړ شي او نورو مسابقو لپاره امادګي چمتووالی نیولې او مسابقو ته به ځي انشاءالله. په همدې حال کې د نجونو د فوټبال د ټیمونو لوبغاړي هم خوښي ښکاري او وایي نجونې کولی شي د افغانستان لپاره د فوټبال په برخه کې ښې لاسته راوړنې ولري. واحده بهرامي د نجونو د فوټبال د ټیم یو لوبغاړي وایي نجونې د نارینهو په څیر کولی شي د سپورت په برخه کې ښې وځلیږي. خب قسمه که همه میفهمند که یک دختر و یا زن نیمی از جامعه را تشکیل میده، یعنی برابر با مرد میتونه که یعنی سهم داشته باشه برای از این که جامعه را بسازه، و در اینجا من فکر میکنم دخترها 100% البته که میتونن نیمی از این جامعه و انکشاف جامعه مربوط به بانوان میشه. در خصوص رشته های فوتبالی و ورزشی هم همچنان افتخارات زیادی میتونن به کسب کنن، فقط اینکه مهارت هایشون وقتی بیشتر شوه و بتونن که تمرینات منظم و دقیق داشته باشن میتونن که کامیاب باشن. د نجونو د فوټبال په دغه مسابقو کې د کابل د اته تکړه ټیمونو لوبغاړو برخه اخیستې چې شاوخوا یوه اونۍ به دوام وکړي. له دې مسابقو نه هدف د کابل د نجونو د فوټبال د لیګ لپاره د غوره سیرو ټاکل او یادو لوبو ته د نجونو هڅول دي.